بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو د لرو بر پښتنو تاسو ټول ته په خبري زما خام کې وایو ستړي مشي او تاسو به روغ جوړ به صحیح سلامت به الله تعالی هم روغ جوړ ساته. حالات واقعیت چې کم رواني دغه په وجه ډیر خلک چې دی هغه دل برداشت وي دا ژوند دی. په دې کې به کله ښه وخت راځي کله به بد وخت راځي. دا خبره به تاسو اورېدلي چې د اکبر بادشاه چې کوم وزیر و بیربل هغه ډېر زیات هوښیار و ویل چې څه داسې خبره راته ووایه چې زه په خوشحالۍ کې ګورم نو هم ماته ته یو راحت میلاویږي او چې په غم کې ګورم نو هم ماته حوصله میلاویږي. نو هغه ورته دا ولیکل چې دا وخت به هم تیر شي. نو وختونه چې کله د سختي راشي دا ازمیښت وخت وي کاغه د یو عام انسان په ژوند کې وي کاغه د قانونو په ژوند کې وي چې اسم خو د دې دپاره استقامت ډیر زیات ضروری وي او د استقامت دپاره د اخلاقیاتو ډیر زیات ضرورت وي. موږ له پکار دا چې موږ په هر حال کې د خپل الله تعالی شکر ادا کوو او د صبر طلبګار شو که زموږ په سوچ کې زمون په زړونو کې الله تعالی صبر پیدا کړلو. الله تعالی هر هغه څیز تاسو له درکې چې کم تاسو د هغې طلبګار یې چې د انسان د یو څیز طلبګار وي او د هغې غوښتنه کوي د خپل رب نه نو الله تعالی چېرته هم انسان چې دی هغه بینوا نه لیږي ځکه چې هغه د دې کائنات مالک دی او هغه بېنیازه دی او الله تعالی چې دی هغه په هر کار باندې قادر دی. نو همیشله که نور څه نه وي ښه دعا کوئ د بل دپاره چې دی ښه سوچ ښه فکر لرئ د نورو دپاره په زړه کې چې دی احترام لرئ عزت لرئ. یو کس مخې له راشي د هغه سره په ښه انداز خبره کول که یو څوک بنده پریشان دی په فیملی کې دی په کور کې دی ستاسو په ملګرو کې په کولیګس کې دی نو 15 منټ که تاسو هغې له ورکوئ او د هغه پام غلط کوي او هغه له لږه حوصله ورکوئ نو یقین لرئ دا څیزونه هغه دي چې انسان له ډېر سټیسفیکشن ورکوي. د چا وس د توفو د نور سیزونو نه کیږي نو کم از کم یو تسلی یو سمایل خو چې دی هغه خپل کاغه رشتہ دار دی کاغه د هغه هر څوک دی خو چې تاسو زړه ته نږدې دی نو تاسو هغې له تسلی ورکولی شئ او د ټولو نه بڑا صدقه هم دا ده که تاسو له نور چا له څه نه شئ ورکولی نو په سمایل باندې او په ښه انداز باندې چې دی کینئ هغوی له لږ ټایم ورکوئ. موږ اکثر د خپل ژوند نه چې دی همیشه لړې د ګیلې مانې کوو و هغه خلکو ته کتل پکار دي د کومو په ژوند کې د کومو په زندګۍ کې چې دی هغه خواهشات هغه سیزونه هغه سهولیات نشته چې کوم ماته یا تاسو ته یا چې هر چاته چې دی میسر دي په خپل وجود خپل په دې نعمتونو د الله شکر ادا کوئ چې الله تعالی تاسو له روغ صحت درکړی دی الله تعالی تاسو له د سوچ فکر چې دی اهلیت درکړی دی نو بیا د خپل زړه نه او د خپل دماغ نه همیشله بل کس ته چې دی فایده رسوئ. د هغې دپاره دا هرګز ضروري نه ده چې بل کس دې مسلمان وي بل کس دې ستاسو رشتہ دار وي بلکې چې د الله مخلوق وي او چې هر څوک وي. نو دا ښې ښې خبرې وړې وړې خبرې چې دی په ژوند کې خوشحالي نه راولي او د دې دپاره موږ سره په خبریز ماښام کې د احمد شیر نه ښه مثال چې هغه موجود نشته. احمد شیر ته ستړي مچوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احمد څنګه یې ته؟ د همیش په شان دې ښکلې همیش په شان دې فرش همیش په شان دې تر او تازه زبردست او د فروټ په شان د فروټ په شان دې او ارزان اویلیبل یا اویلیبل او د څنګه چې مې وایې کنه چې د احمد موجودګي ظاهر ده یو ښه ریسیپي او د انسان دوه سیزونه داسې دي احمد کاغه د انسان په ژوند کې دي هغه انسان له خوشحالي ورکوي یو ګډ فوډ چې د انسان موډ خراب وي او څوک مزیدار شانتې خانه جوړه کړي ورته چې دی پیش کړي او هغه او یو د زنانو شاپنګ د شاپنګ ورته ووایې نو ټول غمونه تې لاړ شي که نه ټوله غوسې ختمه شي څه خبره شي نو هغې نه پس نو هغه بالکل تر تازه شي او دغسې چې تاسو ښه فرش فروټ د ښکلې رنګونه چې هغه هغې ته ګورئ فطرت چې کوم په هغې کې هغه اوریجنل والا دي چې په دې کې څه فیک چې دی نو هغه نشته او بیا هغه تاسو استعمال کړه ولې نو هغه واقعي چې ډېر داسې فروټ داسې دي چې هغه ستاسو موټ ښه کوي په دې کې کیله واقعي د داسې یو مثال ده چې سهار که تاسو دوه وړې کیلې وخورئ نو ستاسو هغه سټرس دی نو ډېر زیات کمیږي او دا ما قدرتي طور باندې یا خو ما به په ذهن کې مخکې نه کېدای شي دا ساتلي وو یا څه وجه هم وه نو دا لکه ښه چې دی نو هغه لګي او نن چې دی نو چونکې دومره مزیدار فروټ دي نو ډېرو ورځو نه ډېرو ملګرو ویل چې دا کریمي سالډ چې دی نو هغه پکار دی. کریمي سالډ به پخوا خلکو د بازار نه واغستلو نو خلکو ته به په دومره ګران نه محسوس کېدو اوس احمد دغه ښه بیکریانې چې دي په کمر کې چې اکثر موږ وایو چې یاره دغه ځینه والو هغه بیکریانو کې هغه وړوکی چې کوم پرسنل سمال هغه بول دی
هغه زما په خیال کې 300 اند سمثنګ ترسه 410 روپے ده اوس کنه مای ګاډ ما خیال 410 روپے ده نورانی مو یو 410 روپے ده هغه هغه یو وړی کې باول چې هغه کې تقریبا صدا سے دم رکی برازي لکه چې کتا سوتې غټ چمچ علی نو 15 چمچ دغه سي هغه چې ده نو هغه 410 روپیس کې او کې دیشي داده د هفته دوه هفته مخ کې ریټ پېما کې دیشي چې دی هفته کې نورم سیوا شوی په کور کې په دغه پیسو تاسو فروټ راوړی کلک ډبل کې دغه پیسې نو پوره فیملی خوړل شي بشک په دې کې شک نشته نو فروټ نن سبا سه مرزان دي او زه یو خبره کوم چې پاکستان کې ملټی نېشنل کمپنیان چې کم برانډ دي دغه سزونه ګران دي او زمونږ لوکل چې کم پیداوار سزونه دي نو هغه هغه سه ګران نه دي شکر الحمدلله په دې شکر کو خو په پکی ګو په دې باندې چې دا زمونږ خپل خلق دي او هغه ته سه بیا فائدہ نه رسی خو بهرال نن چې موږ فروټ سالاد جوړو او دې ته یو بالکل فیوژن ټچ یې نو ورکړل شوی دی ریسنټلی یو ریسټورانټ کې چې د اندارا سیپی ما ورکړی و هغه ډیر زیاته خوښ شي و نو دې ته پاره چې نو سری جی چې زما سره نامل بد منډي حال موږ ته بارا نو دې چې موږ خبر شو چې منډي کې څه حال احوال دي منډي کې چې نو حال احوال دا چې دې ټایم کې بشکال د پیاز د ټولو نارزان ترين دي یو نیم سو نه 200 روپو پورې دړې ټماټر سټیل او ماګه 500 او 550 روپې دړې دي نه دي ارزان شي خو زما په خیال کې اوس د ټماټر ریټ هم دا شو بس اوس ډېر مشکل ده چې کم شي مشکل ده او بیا دغه نه علاوه ساګونه خارزان دي په 10 20 روپے دنیا لګه ګرانه شي او 40 50 روپے ګډه ده پودینا چې دینو اهم سیم دغه سره چې 10 نه 15 روپو ته ګډه رسیدلی ده سلاد په تنن ما ډېر ګرانه راوړي په 40 روپے باندې وړه ګډه او هغه چې دینو هغه کس تاسو ته وسو خای مورګه نو هغه به تاسو چې دا 40 روپے سره نو څنګه کېدل شي نور سبزیانه چې کم دي نو هغه نارمل دي لکه 70 او 60 بینډه چې دینو بهترین بینډه چې کم ده نو هغه په 70 روپے کیلو او لګه کم چې کم ده نو اغه لګه غټه چې نو هغه په 50 او 60 کې دغه ستوره تور بینګن نری والا راغل اغه نن ډیر مزیدار ښکاري نو هغه 100 روپے کیلو کچالان په 120 او په 80 د کډ ټولو نه اعلی کوالټي چې نو هغه په 120 روپے وا او بیا چې کومه غنه لګه کم و نو هغه په 80 روپے کیلو سیب کې کدی کې وګوره تاسو ته نو زما دا خبره کوله چې سیب دې ټایم کې ډیر زیات ارزان دی په 200 او 200 روپے دړې په 500 په 1500 همشتا د ټولو نه ښه کوالټي چې کوم ده نو هغه په دخ کې باندې ده دغه سی وګوره نو 350 په 400 باندې دړېم تاسو ته ملاويږي بیا انګور چې دینو د سندرخانی چې دینو 250 200 روپے چې دینو هغه کیلو دی عام ارزان دی خو دا عام چې موسم ختم شو نو دن نه دا خراب شوی دی دا ګرمه چې دینو دا ډېر مزیدار راغلی دا د افغانستان والا خوګه ده دا دغه څه خوګه نه ده ځې په دوکه شو ماته ویل چې دا به ده نه او که صدا خوګه ده نه او دا دا تقریبا په 60 70 روپے کیلو او غټ سایز کې مابل اور درې غستې بیا مونږه وی دانه زره شي وی دي ځکه چې هغه کې چې کم کوګواله وی کنه هغه کې چرتم خراب نه راځي خوګه دا سی وو نو دې ته ماته اړو ډېر ارزان ده حد نه زیات ارزان اړو پورا کاټن چې په 300 په 300 خو باز او کا دا سی چې ګره زدوا زله دوکه شو یم چې لکه ام تاسو واخلي برنه به بالکل صحیح تاسو چې زیار د خدا جان پہچان کس د بدا سره کړی نو میډم بلکیس والا کیس چې څنګه شو برنه بالکل ټیک دن نه بیا ټول چې نو خراب نو کوشش وکړي چې کله پیټه سایز دې هغه دوم رغټ سایز کې راغلی دی ولا چې شلتالان دی چې ریلی چې بنده وته ګوري نو سبحان الله د خلینې د بنی ادم دا بشک اصل کې دا خيري د غاید کنن دا بالکل 24 نمبر سایز ته وای کس هغه دا راغلی دی او ډیر زیات خچ دین او پدې کې د سپین والا شتالوم خده او هغه سور والا چې دین او هغه خده ها دین بز چې دین سب کوم چې زما سره دا کریم دی یو پورا پیکټ او هغه خواله پیکټ چې تاسو واخلې نو هغه خده هغه خوندیر زیات خیدا بیکری والا هغه استعمالي مې انیس چې دین او هغه زما سره د دې لګونه کوانټیټی دین کم ده چيني د تاسو خپل خوخه چې پدې سمرا اچوي خو یو چمچ یو نیمه چمچ لرنو اغه ان اف ها نور خو فروټ ارسوم اغه دی ک تاسو پکې کاکټل فروټ اچوي سو مچوي خود دی دا فیوژن بچرین دی چیکن سره کیږي چې چیکن همیشه داسي چې دا پکې بوایل شوی وي کټ شوی خدا چیکن داسي چې دا ما ریشې ریشې کو ریشې ریشې کو نه پس بیا دا فرای شو او زم چې دا منچي پرتی دی او دا منچي په دې دغه څه کول شي چې تاسو منچي چې دینو اغه فرای کې یا بیا زموږ سره کارمل نه چینه اغه چینی چې جوړیږي اغه داسې نری نری تاسو اچوي هغه سره د دې کمبینیشن ریات خکیږي او خو مزیدار سالاد ته د فیوژن فلیور درکې یو ولکه دلته تاسو بوایل چیکن په ځای فرای چیکن چې دا پکې دا او دا فرای چیکن دی او دا د برن دی پریزنټیشن بډیر کمال دی پریزنټیشن ډیر کمال سره لګي او ډیر زیات خچ دین او هغه لګي او خوندوم کوي ښه بیا چې دین دا اوس کڅ دعوت وی اس سالګرای نه پاهې کې کول شي نن د چا سالګره ده نن د چا سالګره ده بالکل جی او د څه نن بډ ډیرو وړو سالګری خو نن چې بمون د چا نمونه الو هغه ورته ته وې زبر ته وې مجی حسین حامد حسین حامد نن 8 سال ګرا چې نو هغه اردو کې ورته وای دغه کزن زتر خپل رونو د طرف نه د دادی د طرف نه محمد احمد حسین
حسین حامد کی جو سالگرہ ہے اس کو ہم بہت بہت جو ہے بیسٹ وشز اور سالگرہ مبارکباد کی بہت ساری دعائیں اس کے لیے ہماری طرف سے بھی اور ان کے تمام کزنز کی طرف سے ان کی دادوں کی طرف سے اور جتنے بھی ان کو پیار کرنے والے ہیں ان سب کی طرف سے اس کو ڈھیر ساری دعائیں بہت سارا پیار اور ساتھ میں ان کی ماما کی طرف سے ڈیفینیٹلی محمد حامد کی طرف کیونکہ بھائی ماما کی طرف سے تو ضرور ہوگا کیونکہ ماما نے ہم تک میسج پہنچایا اور ہم نے حسین کو جو ہے وہ سالگرہ کی مبارکباد دی کراچی میں ہوتے ہیں ان کے بابا کی طرف سے سب کی طرف سے اور ڈھیر ساری دعائیں ہیں وہ اپنی زندگی میں بہت کامیابیاں حاصل کریں اور بہت نیک بچہ بنے ماشاء اللہ آمین اور دوسری جو ہے منہا منہا کی بھی آج برتھ ڈے 11 کو ہے ان کی اس کی 11 کو ہے لیکن ہم اس کو ایڈوانس میں کہہ دیتے ہیں کیونکہ ہم کل ہوں گے اور اس کے بعد تو پھر نہیں ہوں گے تو منہا کو بھی بہت بہت سالگرہ کی مبارکباد اور آپ کو اسکرین پہ اس کا بہت پیارا سا ایک آپ کو ان کا اسٹل بھی پکچر بھی نظر آئی ہے اسٹل بھی نظر آئی ہے یہ حسین ہاں یہ حسین حامد صاحب ہیں جی تو آپ دونوں کو بہت بہت سالگرہ کی مبارکباد تھینک یو جی بہت بہت شکریہ اور میں اس ابدا بز سیلڈ بوز جوڑ کما اور دین بر اجکل دے گارنشنگ کو کدا تا سو سنگل سرونگ کے بیا کوین نو غمزیا تا خدا چے اگ خلگو دے پارے اسپیشلی چے کم کیلوریز لک ڈیر زیاد کاؤنٹ کئی میں جبین ہمیشہ لک اس لک ساتھ مخ کے دویدا خبر اوکا چے ما اڑو کھڑلے ون زک اس سیب نو پرم ما تم نا اگ خو اڑو فروٹس کے گور فروٹ کے ٹک تا کیلوریز پس کے دا سشتا خو بانسبت نور سوزونو چے کم دین پ اگے کے دمرا کیلوریز چے دینو او بالکل فروٹس خو بیا خبی او بیا دستا سو خبره چې فروټ مونږ ته د روټې نه مخ کې خړل پکار دا او دا سیب کې هغه میډم یو خبرو کچې پسې ټیم خړل نو ډیره زیاته فائدہ لګدا وای چې سحر کې چې کله بنده فروټس خوري او سالډ فروټس دي نو هغه چې سحر کې خوري نو ډیر زیاته هغه یو لکه مثال د سر زر دی دا هغه فائدہ چې دا هغه دومره اهمیت دی چې د ګرمۍ خوري نو لکه مثال د سپین زر دی خود شپې لکه شپې مطلب بیا دا دی بعض وخت د خلکو داسې عادت وي چې هغه خوري اوس کې او بس بیٹ ته ورته یقین او بیا یا ور سره ریموټ یا ور سره موبایل د خوراک نه پس کتا سو خپل کھانا کنزیوم کړلا تاسو کار مارو کړلو ټیبل هم صفا کړلو هغه لوخ هم زیته رسل دومره وخت کې کم از کم نیمه غنټه چې بنده وګرځي راو ګرځي نو هغه روټي لګ هضم شي او د وینې سره چې هغه خپل هغه دغه شروع کی چې تاسو یو دم بنده کټ تډ ډډه واشي بیا ویډه می سوځي طبیعت می ټیک نه ده معده می خانه ده خپل روټین ته نه ګوري کوم دا خبره ده اګه د وجه او دا سزوم کوم ګوره همیشه د شپې چې ټول ورځ تړي شي کنه اسپی بیا کله دا استاد ویټ نن ته پته لګی کنه چې تکه نو هغه وجدار چې د ټوله ورځې چې کم دومره زیات منډه ترړی دا انسان پته لګی بالکل لایک چې غټواله یا د چربی مقدار هغه په وجود کې معلومی بالکل همدا سدا او زوی مې چې جی چې تاسو سوم خورې یاد ساتي چې بس پمینې باندې خورې او زوري بل خبره دا چې بازو کدا شي بندوي چې یار د پدې کې دا کریم مې واچو دا ها کریم تاسو سوند خو بغیر کریم مې خورې بالکل لکشات کشتا پکور کنه لیمن جوس په واچو تاسو دا خود خلی چې یا د زبان چې کوم چسکه ده کنه لکه سومره ورځ وشو چې ما دې سالټ تزړه کېدل ما ویل چې خا احمد زده اس هیز نه پرهیز لکه نه کوم سافټ ډرینکس چې اوس کافی وخت شوه دي چې لګ شانته اوس کوم خو لکه مخ کې ډیر زیات مونږ دا استعمالول او صرف داغي پرهیز کوم باقی ز دادا چې دومره سیس خورې چې هغه تاسو هضم کړي صحیح کنه باقی ز دانه چې لدی کې کریم دی یا دا خواږه دی اس مقدار یې لکم کړي لکم یې کړي باز خلک چې دغه پیزان شهید کی کنه صحیح نو هغه د پاره بیا خاغه د پاره یو کار د کنه او ودونو کې ما خلک لري چې کم خوراک کړي په بوفه باندې یعنی کې چې یو ډینر بوفه ل لړ شي چې دومره سره ګورو هو خدل ته 2000 پر هډ دی بس راشه نن نپچې دی ځان په باندې خشید کی یو ټیبل سپون ما په دې کې صرف چینی واچول صحیح ده او دغه سره د چکم مینیز نه په کې مالګه دا کریم چې دینو دې کې یاد ساتي چې کم غ زیړ پیکټ والا کریم دې همیشا غاخله ډیر سموث ډیر کریمی او ډیر خخواندی او په سالټ کې دا چې کړو سمونګه دا چې کوم کنه نو دا غ کریمی سټرکچر چې دینو ورکې خو کفرس کا نورو کمپنیانو والا اخلي تاسو نو پاره کې لګونه غوټي غوټي او داسې چینه صحیح ده بس دا به مې بینز مکس مکس کولو نه پس پپک ټول فروټ واچو او به به پریزنت کم بس بالکل جی صحیح ده او نن لګ فیوژن دې پدې کې چاغا احمد چې کمبل چې ما چکن فرای کړې ده نو دې سره تاسو ټرای کی موږ وړ شانتي دمه والو د مینه چې واپس راشو نو موږ سره میډم بلکی سیف موجود وي نن به موږ خبرې اترې کوو چې موږ همیشه له تربيت خبره کوو د خپل لونو تربيت موږ له څنګه قبل پکار دي د کم عمر نه قبل پکار دي نو پکار ده چې نن موږ دا ټاپک ډیر په غور سره وورو بریک الوجي بریک نه واپس راځو
جسړی مشو زلبیا تاسو ټول ته وایو په خبریز ما خام کې او موږ سره میډم بلکی سیف موجود دا غوی ته وسړی مشو وایو اسلام علیکم میم وعلیکم السلام څنګه تاسو الحمدلله خې ټیک ټاک یې ټول ته عافیت ورکی امین سو امین موږ د بریک نه وړاندې شارټلی دا خبر وکړه چې د بچو تربیت چې دی هغه ډیر زیات یو اهم فیز دے دے انسان پجوند کے دا مور پلار پجوند کے مونگا دا بچو پا پیدا کے دو بانے زیادہ تا خوشحالیاں نے کہو بیا چی دے مٹھائے نیشو سوک لونو تا خوشحالی گی سوک زامنو تا خوشحالی گی موسٹلی زیادہ خلق زامنو تا خوشحالی گی خدا سے ڈیری فیملی دی چی اگر لونو تا خوشحالی گی او اللہ صحت مند اولاد ور کی دینا بلا غٹ تا خوشحالی سے خبر دا دا لورو دا زی خبر خروس ترازی بے شک خو مونگ دا بیا دا سی زیر شی مونگا ڈیر زیاد دا دے سوشل میڈیا پا وجہ باندے لکه ډیر مصنوعي ژوند تیرو لکه زمونږ د ماشومانو کپړې ډیرې زیاتې وي مونږ د بچو کپړې او مایشونه کوو تصویرونه فیسبوک لا ماشوم پیدا شي انستاګرام دغه ولا جوړ کو جی آی ډی ولا جوړ کو دای دسی چل کړي نن پاپا سره دنن فلانه هلکه دا دین کې زمونږ دا وای چې خپل بچو ته د نظر نه بچ ساتي بهشک یو نظر نه مېم بچ ساتي یو دا چې د بل بنی ادم دغه وس نه کیږي دا د ماشوم ولا نه برډې د جی دا جی دا فلانی ہوٹل کی مونگا اکڑلا دا تھری ٹائر مونگا کیک جوڑ کڑلو دا سی ڈریس ہو دا مور ہو دا لوری ہو شانتی ڈریس سی زوزنن چھ بعد دام یوڑی دا غرا غلے دے ٹرینڈ را غلے دے چھ آگا پا زرگا و روپے بانے آگئی نمائش دیر زیادتے دا بچو پا تربیت زمونگا دیر کم فوکس دے بے شک نو مونگا تا بنن تاسو دا خبر رکھوئی چھ کلون دی کو زامن دی خمونگ بنن دلون خبر رکھو بیا به زامنو پاغي به انشاء الله راتونکو پروگرام انشاء الله انشاء الله چې د لور د تربيت آغاز څنګه پکار دی او کوم کوم خبرو موږ له پکار دی چې موږ خیال وساتو بسم الله الرحمن الرحیم دا ډېر نازک غوندې ټاپک دی کنه ول چې موږ د لونو خبره کوو نو جن کای ډېر غصه هم شي دا د قیامت نشانی ده نبی صلی الله علیه وسلم چې قیامت به نږدې نو ماشومان چې دی به د غصې نه ډک وي اوفو نو نن سبا هغه موږ منتیری گی لیا بالکل صحیح یعنی منگا چونکہ منگ پخپلا ٹریننگ پروگرامز کو نو منگ تا چی ما مین دی رازی نو دا ای شکایت دا دے چی دیر ہائی پر دیوارا جی دی دی پارا منگ تا سوخ ہے او داو ما الحمدللہ دیر خشوا چی مور اپلار تا دی سیز خبر احساس ہو شو احساس ہو شو صحیح صحیح اگی کانٹیکٹ کئی لیا دی او زتا ستا داو ایم چی مور اپلار نا زیادہ دا بچو ہمدرد خاص طور پر لڑوں تو ہوں زامن تو ہوں جس طرح سے س خبر س مسئلہ س وریزی عدم تحفظ احساس معاشرہ ڈیر خطرہ بھی تھا اس کا ہراسمنٹ بھی بالکل فوراً اخبار مور اپرار تھا بالکل بالکل نو دے کے مطلب دا لفظ ماضی کا استعمال ہراسمنٹ استعمال کر چے منگ سر دس دس خلق را روان دی خاص طور پر جی نہ کہی چیری کا نا جی دا بھاولپور یونیورسٹی واقع ہوتا جی آو بالکل بالکل دیکھی کہ زمنگ دا لونا مضبوط کردار والا نوی نو سبا کی گی یعنی باہر چت اوزے کردار سرا سرا آساب ہم چاہوئی کی دمرا کانفیڈنس بھی آساب بھی دمرا مضبوط بھی چاہوئی تسوک لگ دا سے ہراس کئی چاہ دا غی جواب ورکا جواب ورکولے زان بچکولے شی بالکل جواب اور دا زمانہ دا سنہ دا چھے بندہ چپ شکی نا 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 پا سبق مندے پا لیکچرز مندے اس کمپرومائز مکوائے صحیح لیکن دے اول سیڑی صدقہ نا اول سیڑی دا دا یعنی کہ سورہ لقمان زبتہ ستا قرآن و حدیث پر رنا کے اوخے ما جی سورہ لقمان چھے کلاو کا ہے نو حضرت لقمان علیہ السلام چھے دے اغد اللہ یو برگی زیدہ بندہ ہو بے شکا اور دے متعلق مختلف دغا دی چی انسان او کا نو نبی بہرحال نو لیکن دے حکمت والا خبر دی اور بعض کتابوں کی داستا چی دا یو غلام ہو لیکن دا دمرا اخیار ہو دمرا اخیار ہو چی دبا اخپل آقا چی کم ہو اگر تب داستا سے خبر خیلے چی اگر دا ندیر متاثر شکر دے اقل خبر حکمت خبر اللہ تعالیٰ طرف نا بلیس دو آگا یو صلاحیتو نا انسان سرا اور یو بلیسنگی دی اللہ کا نا چی معاملے مندے بندہ پوئے کی نو اللہ دا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کی صحابی راغ ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم چدا دغا دے تربیت کم سیزن ہوا جی خیل نو غیوی چدا اللہ رسول منگ سخم یو رسالہ دا او ایک دل قرآن علیہ السلام ذکر دے جی نو دا ذکر پا قرآن کی منگ تا سورہ لقمان کی ملاوی گی نو اول پوائنٹ سا دے اول پوائنٹ دا دے چا غا خپل زوی تا ہوئی نصیحت لا تشرک بہی شیئ آؤں بالکل وبالوالدین احسانا جی آو جی آو جی آو یو خدا کی کنا
الله سره شرکونه کې د خپل مور پلار ټول مر احسان مند احسان مند وو شي کنه اوس مور پلار د خپل اولاد د پاره څنګه یو ماډل جوړیږي یو رول ماډل دا ډیره ضروری ده صحیح تاسو یعنی زه د مور پلار خبره وکم خپل ځان خبره وکم د قوم خبره وکم جی چې دغه ماشومان دغه جینه کوي دغه لکان به بهر ځي بالکل صحیح ادا د معاشره یو شهري بوي جی دي چې کوم رویه دي چې کوم عمل دي چې کوم حالات وي هغه به زمونږ قوم وي یقینا قوم تصویر وي یقینا زمونږ د ځوانانو کنه جی بالکل نو اول هغه کې چې یو نظام سره یو د الله سره یو تړای نشک دي الله کنسپټ ورکول دومره ضروری دی کما مور چې خپل په پرګننسي کې قران وای دا کانسپټ رو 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 بو واشم کې زی سبحان الله بیا چې پي ورته ورکی فیډینګ چې ورته کوي ک هغه وخت هغه آیات وای نو د علامه اقبال مور وای حلال رزق ورته ورکی ګوره تربيت کې هغه چې کم پټ پوشیده سونه دي نو هغه علامه اقبال مور چې ده یو بيزه وساتله او علامه اقبال لا دغه بيزه پي ورکول به مال شک ده چې زما د کور والی آمدنی کې حرام شته نو هغه تاسو ګورئ چې څنګه مفکر پاکستان واه اوس زبردست دی غیری قران یو تصویر غمتا یقینا بالکل اشعار کرا بالکل جی بالکل نو ټول اول دی یو نظام طرف ته ایمان طرف ته چې ایمان الله باندې راوړې دغه نعمتونو تذکر وشي د الله سره قرب الهی چورته وي کنه الله سره رابطه صحیح الله سره رابطه داس دا چې ماشومان ته دا ویل غنی الکه کی جنې چې دا پوزه درته چا جوړک نو ټول ناول زخه دغه دا خیمه چې دا ماما چا جوړکړه دا مور دې کم زین راغله دا پلار الله هر نعمت سره که تاسو الله لګوي او هر محبت سره که تاسو د رسول الله نوم لګوي بس پیارې نبی صلی الله علیه وسلم خیسته نبی کل نبی موږ سره محبت کولواله نبی بس صلی الله علیه دا ماشوم په او هغه یو نظام یو ډیسپلن طرف ته راشي هغه به د پلا پلن ګوري چې دا دنیا مغرب سوی او وس جنوب سوی او شمال سوی نه سید اهدنا الصراط المستقيم بیا دې کې مونږ ته دعا خېلې شي د سوره احقاف آیت نمبر 15 لسته ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تفت اليك واني من المسلمين دا دې حضرت سليمان عليه السلام دعا ده چې هغه وی چې ډېر شکر گزار یم خپل د مور ځان د پاره د مور پلار د پاره خپل د اعمال د پاره هم الله ستاسو شکر زما د دې اولاد تربيت وکي کردار سازي وکي د دې ته تحفظ یعنی الله کول شي هدايت د الله طرف نه ده کنه نو دعا کول دي او زه تانه توبه استغفار کوم چې زه خپل په چې کوم زما کار دی پاره کې مانه غلطي و نشي دا دبره لوی نعمت ته پدې مندي تاسو چوي چې شکر ادايي او خوشحاليانه دي دې ضرورت نشته صحیح خوشحالي دا څنګه کوي چې ماشومان ته دا پته ولګي جنې ته خاص تور باندې چې زما په آمد باندې ټور خوشاله زما د روار لور شوی دا نو دمره کارډونه را تراستول دي چې موږ وی هاف ا بیبی ګرل درې ملوري دا هم په دمره خوشاله شلو کنه صحیح ولې چې قائد اعظم سوې قائد اعظم ول چې تاسو یو خمر مال راکې زبا یو خنیشن تاسو تراکم د مور کردار صحیح او د مور کردار یو ماډل منتخکاری چې هغه په لور پاره کې لور هغه ته ګوري صحیح یا استاد ته ګوري رائټ نو د دې کې د والدین دمر لوی دغه ده او د دې کې ګوره بیا چې دوی مغی خینو هغه وی اشکر لی ولی والدای کا زما شکر الله زما شکر ادا کا صحیح بیا له خپل والدین و ان یشری و ان ان الشكر تاتش وين يشكر تاتش فيشكر لنفسه اغه خپل ځان ته پات یعنی ما زما شکر دی والدین شکر او بیا د انسانانو شکر ګور دا منګه تاسو ته ناشته کنه نو من د یو بل شکر گزار چیو شو زمنګا نیمه 50% پریشانیا نه ختم شي منګه بد بد سيزون ته دغه کو منګه خپل مور ته نه وایو چې مور ډیره مهرباني ته خو ماته دا ناشته راکړه تا ماته دا ډوډۍ زما دا کپڑے زما دا کور زه سبق ویم او ثانکفل نه یم ثانکلس یو ا د مور خپل هم زرم چې دا به کم څنګه راځي کنه د دې طریقې کار د دې طریقې کار د چې کور کې یو داسې ماحول وي
خوشگوار ماحول چورته او دا یو انسان کار نه ده کنه چې کور کې کسلور کسان دي دا مشترکه د هر یو کس خاندان او دې مشترکه خاندانی نظام کې تحفظ ده دې کې ماشوم لا یعنی جنکو لا جرأت ملاویږي کانفیدنس ملاویږي تحفظ ملاویږي نو دې کې نیا او نیک ډېر لوی کردار دی مور پلا ډېر لوی کردار دی اغه تا ماشومان ته او سویل ته نه فریدي د ماشومان ته حافظ پکې ډیری دی هیڅ محبت د دې اوله سیډي محبت ته بالکل جی کردار سازي نن موږ خبره کوو د بچو په تربيت د لونو په تربيت باندې او مېم ډیره خسته خبره دا وکړه چې کم یو سیسم کتا سو خپل بچو ته خودل غوړی دا غي د پاره ټولو کې مخکې پاغي په خپل عمل شروع کړي چې تاسو د ناسته پاسته نه تاسو د خبرو نه تاسو د اکس نه وې د پته لګي چې زما مور چې ده اغه څنګه گفتگو کوي څنګه خبرې کوي چې مین دې کنزل وینا کوي او بیا تانی ور کوي تور دې خورا شا ګوډې دې خورا شا فلانه د زمونږ په سوسایټي کې ډیر زیات دي زمونږ په پښتنو کې داسې ډیر زیات دي چې بچا کې یو نقص دی پیدایشي نو موږ دا ډیر زیات بار بار موږ دا په غوړه غا ماشوم ته او بیا ماشوم کې چې دی یو دا وی د کانفیدنس لیول چې دا ډېر وګورځيږي مونږ یو بریک یو دمه بوالو چې د مینه چې واپس راشو ان شاء الله په دې به نورم خبرې ترې کوم د ټلیفون په لړ تاسو هم پوښتنه کولای شئ چې بریک کړو جی د بریک نه مونږ واپس رالو خبرې زما خام کې تاسو ستړي مشو جی شپګنی منورې مو بجو پورې وتاسو نن او سبا زمونږ د ټرانسمیشن ګوري جی میډم بلکی سیف مو سره موجود ده نن مونږ خبره ترې کوو د خپل لونو د تربيت په حق لا چې مونږ په کم کم ځګونو کې داسې غلطي کوو چې دا غي په وجه بیا مونږ وایي چې زمونږ بچي بے سر شولو غصناک شولو یا بے ادب شولو چرته د مور پلار چې دی غلطه غلطي وي خاص توګه باندې مور زکه چې هغه زیات ټایم چې دی هغه لونو سره تیری نن سبا مې بچي ته هر یو سہولت د مور پلار دا خواهش وي کې غریب وي او کامیر وي چې خه کپڑا ول ورکی خه خوراک ورته ورکی ځان مخ کې خپل بچي تاول دغه کوي ککور کې یو سیس کم وینو هغه زه خیر د سبب چې وسره به اخره مخه چې د افلانې سي زغی تکې دمه هر ضرورت هر سہولت نن سبا د وړو پارٹی آنی دی او جی فلانی زی تزو فلانی زی اغه مین دې پسه صورت باندې پوره کی خو که ماشوم ته یو د نصیحت خبر او کې فی زمانہ چې بچی دا کپڑے دراوړي دلته دی وګرځولې تخپل الماری حالو ګورا یا ته فلانی چلو کیا د نو واړه یو دم هایپر شي او اغه هر څه چلو شو کتا سمګر کړ ورشي بهر وګورئ د خلکو مور پلاټ سره نه تاسو فرض دی دا تاسو فرض دی دې په موږ سره احسان تاسو نه دی کړی دا دمره یعنی اوس خاص طور پر ټین ایجر چي دي جی نو د جینکو کې سچ کوي نبی صلی الله علیه وسلم حدیث تاسو ته ورم کنه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ابن عباس نه روایت ده چې چا کرلور پیدا شو او هغه په خوشحالي وکړه خوشاله شپه او بیا هغه ژوندې زمکه لاندې نکړه او دغه ډیر خطر تربیته وکړه یعنی دریم شرط دا ده چې تربیته وکړه ماته صدقه یو لکن اب جنت کې ما سره دایسي سبحان الله نو اصل کې دا دنیا په خزو باندې قائم ده او دا تربیته نن سبا کومنګ دیغه حال ګورو نو کورونه ماتي طلاقونه شر ډیره زیاده ده مور پلار تنگ دی بل حدیث تاسو واورم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې قیامت ته نږدې شي نو لو چې کوم باندې وي هغه خپل مالک له جنم ورکي جنم چې ورکي هغه به دغه مالکي یعنی دا به باندې چې جنې لوې شو نو دا به هغه مور باندې داسې حکم چلی لکه چې دا د دې دغه د آقا د غلام ده او دا شی مونږ ګورلې بالکل صحیح نو هغه وجه دا چې تاسو اول خبره دغه کړه ډاکټرز چې کوم دی پیرنټینګ باندې چا چې دمر ټیک کړه دي هغه وی تاسو خپل اولاد کې ټول ناول کنه لالچ پیدا کړي دمر لالچ او د خوراک لالچ دا چې مونږ خپل د پیسې ډېر حصہ په خوراک خرچو دا غلطه ده صحیح مونږ خپل د پیسې ډیر زیاده حصہ مونږ په خرچو په کپړو باندې خرچو صحیح مونږ وی چې د بوتان داسې دی یو کپړې داسې د خوراک داسې ګوره دوه سيزونه دي یو انسان جسم دی یو د انسان روح ده نو قران کې راځي چې روح څه شي ده نو یې چې روح من ربي روح د الله طرف نه ده چې حضرت آدم علی السلام یې جوړ کنه دا دغه وی کنه من صلصال حماء مسنون دا داسې کیچړ والا یعنی که بالکل دغه وکنه خټوا چې غي نه جوړ کو د تب چې دا شیطان به تکنه د به ټوډه والا ورکړه نو سمره سوا کال دې د کسې پروتو خو الله چې پکې خپل روح واچول نو اهم شو اهم شو فضیلت شو اکرام ولا ملاو شو او الله چې روح دا پاغه کې الله خپل صفات پکې دغه کړو
یعنی اوس موږ روح تیوزی بیا سپاتی بیا سپاتی خبنګ د جسمانی ترقی خبره کو جسم د داسی شی او خسته دی شی او لوی دی شی او دا او هغه ضرور دغه د نشنو ما ته پکاره ده لیکن د روح نشنو ما نشته روح د پاره موږ سوري یعنی میډیا باندې روح موسیقي روح کی غذا نعوذ بالله من ذلك قران د روح غذا ده ولی چې روح د الله طرف نه ده او چې دا لاړه جس نشته شیطان پکې او د موسیقي پکې کم کار راغی او دا قران ما تاسو ته چې پرګننسي کې او بعد کې او د دې ترجمه کومور او پلار لورزي دغه اولاد د دې چنداسي دي چې نن هما زما چې لاړ شي بندوي چې خکولې کما داسې جنې کې دي داسې لکان دي نو د جنې تربيت کې ټول لوي د مور کردار دي نو حضرت لقمان عليه السلام چې دی غوي واقم الصلاه وامر بالمعروف وانهى عن المنكر اول کار بس کوي چې الله شکر دا موږ سیده د الله له سجده ضرورت نشته دي الله لا نه زه به شه موږ نه کار دي دا موږ له پکار دي موږ قوت نه اخلو پټرول دی او قسم کنه چې الله سره زمونږ یو رابطه شي موږ الله سره خبرې کو دا دعا ده موږ دعا ده کنه نو بیا ور بیا وی چې د نیکی حکم ورکای او د بدی نه ورکای اوس دا تاسو ګورئ چې ماشوم ته چې تاسو دا وخه دا سم دی او دا غلط دی صحیح هغه ماشوم نه پويږي تاسو دا خبره کوله کنه جی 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 چې اصل کې ماشوم له راهنمایي ضرورت ده بالکل او مور دی هغه لیډر ده پلار دی هغه بے مثال دی جی اوس هغه دی استاد دی نو مور جنکو کې خاص طور باندې خودنمایي ډیره زیاده شوه کنه بالکل ولا تمشي فی الارض مرحا قران کې راځي پس مکه مندې دا سم ګرځي تکبر سره تکبر سره په مګ دی قدم مګ دی اوس دا مور چې دا کدا عاجز غوندې ده عاجزي اختیاري صحیح ده الله سره رابطه کوي دا غصه خپل کنټرول کوي صحیح برداشت کوي برداشت کوي ګوره دا ماشوم چې دغه کوي دا ماشوم ته کیسه کول پکار دي چې تاسو دمر غوندې وای او څنګه به دغه کړل کنه جی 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 یعنی تحمل برداشت صبر او محبت دا هغه لپاره یو مثال چې دی هغه ټول نمخ کې لکه مور لپکار دي چې مور جوړ شي او د مور چې کم څنګه چوڑان دی موول چې د مور چې کم عمل بیا غي ته چې ماشوم ګوري د وړو کولی نه اوټومټیکلی هغه عادتونه په لور کې چې دی هغه راځي ځکه عموما تاسو ګوري چې څوک کوئی د چا د رښتې د پاره د چا د وختو د پاره څوک زی نو مور یو ګوري چې مور د سلیقې خزي لور به امداسي د زموږ دنیا او جی بریک طرف ته ځو سید جی سید راځي دا خو د زبردست پریزنټیشن شو سنگل سرونګ چې دین ندی داسې دی او خاصتا به یقینا چې نو هغه بلګي او تاسو چې دین لګونه خپل طرف ته چې دی اټریک کوي چې دا مزیدار دی سالاد چې دین هغه لک تاسو خورل شي دا خو تاسو 5 سٹار هوټل والا پریزنټیشن وکړلو نو یقینا د تاسو د پاره تاسو مده پاره او مګه سګي کنه بالکل او وی ګیسټ چې نه غوي د ډیر دی ته زکه ریسپیکټ ورکړي تاسو خو دی دی خو د پریزنټیشن چې دی هغه بیل مارکس غوي ډیر مارکس زبردست تاسو د پاره دا میم د پاره خو مهم بیا کوم نه خوري نو بیا دی غوي مرزي دا نه نه بالکل وکړي ما په دې رقم چيني مقدار استعمال کړو یو چمچ وکړي خیر صحیح زبردست بالکل زبردست جی جزاک الله خیر احمد اور خاصه پریزنٹیشن د پریزنٹیشن چې دغه مارک زکه زم چې بیل دی چې تاسو کور کې وړه شانتي پارټي وی اتا سخه په ملمنو له تیاری کوي نو دا غي د پاره سره تھاټس چې دی هغه هم پکاروي هغه تاسو دلته احمد شیر درګي اخلو وړه شانتي د مجي د مینه واپس راځو ویلکم باک جی سټڈی مشیور زلبیا تاسو ټول ته وایو خبريز ما خام کې تربیت په حق لبانې مونږ ډېری خبرې او خوکړلې چې پاغه کې ډېر زیات چې دی هغه زموږ خپل سره تحفظات دي د وړو په حق لبانې هو سم مې نه د تاسو کو چې هغه کوم داسې رهنما اصول دي مې چې هغه مونږ خپل کو پاغه عمل کو او مونږ ته سن سه کامیابی ملای یو خو جنکو ته الکان ته دوړته بالکل دا مو چې دا غلط کار دی وک صحیح چې هغه یو غلط کارو کی نو برداشت کوي به روغ نه براشه ورته به چې راشه چې دا کار کو دا داس نه کوي دا کار داس کوي داس نه کوي هم نه بوي نه خپل د خلې نه لری کوي اوکې خپل د چهره ایکسپریشنز او بل دا چې د محبت اظهار کما شوم ډیر لوی غلطي وکي کنه الله معاف کولو والے دی نو تاسو باغه سینې سره لگاوي چې په چه خیر دی دې سره بس تاسو دوستي وشي هغه تاسو هر شی اعتماد بم پیدا شي هغه تاسو ته خپل دا چې هغه بس غلط لارې باندې مزي په کپڑے مور پلار سپورټیو دی حیات اسوې چې حیا پکې راشي نو ماته یو دغه وی چې جا د دې جنې واده کیږي هغه چې دا ابایا دی واچي ما شازیه ته داسې وکړه خپل ابایا واچا نو به خپل واچي نو حیا
ول چې دا ژوند نن سبا چې کم طلاقونه کی دي غي وجوهات خدای دي بیا دی جنکو کې تحمل دا مخ کې ژوند ډیر دغه دي نو کلګ لګ خبرو مندې منګه جنگیګو پوزيټيف ثينکينګز بالکل شته نه هر امچ په شانت په دغه مند کې نو غلط کاری مند کې نو تا دا نه دی کړی تا داسې دا ډیر غلط رویه ده او کور کې د مور پلار آپس کې جنگونه ډیر خطرناک دي کستا سو یو ریفت پیدا هم شي د مور پلار د اولاد مخ کې وتاسو جنگ نه کوي یو بل سره به بیهیویر او الله رسول صلی الله علیه وسلم ته دغه خیل ده اللهم احسن خلقي لازم اخلاق خکی بشک کما احسن تخلقي لکه چې تازه ډیر خسته پیدا کړ دا پوزيټيف ده کور زما سترګشته پوزشته نو زه بس خسته يم صحیح مګه اولاد ته دا نو ورکو مګه الله ته دا وایي چې تاسو ته وي دا ګډي او شلي او نه دا هغه ته بیا موږ دا خو یو ایمان حیا او جوابدهی احتساب ته ذمہ دار اے ماشومان منډه انکرج کوونه لکه بچی ماشومان ته ذمہ داریا نه ورکه دا نن با صفائی دغه بت کای ته به زما دا هیلپ کینن ته به دا هیلپ کای او کمیټ دنه ته بلګ ورته ګوري ته به د کچن صفائی ته ګوري ته به د اوبو بندوبست ته ګوري ذمہ داری پیچوي بیا دا کلونی دی موږ راش وی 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 غندې جوړ کده د سهالو کنه سوک چرشه خا طالب وکړلې هر څه دی وکړل جنې دا سوک راځه چې موږ دا راټولی کو بس اغه ته به دا پتو لګی چې دا مال کول دی او اخلاق جبا چې سمره خسته وی کنه اغه د انسان خیالات او اظهار کوي دا فکر په ذهن کې واچوي چې ټول نه انسان چې کوم خسته شه دی اغه دی جبا دا حسن اخلاق ته او دغه کامیابی ده خاندان بوم قائمی کورونه بوم قائمی مور پلار بوم خوشحالی او صدقه جاریه بوم بی بشکر جی جزاک الله خیر مهم ډیره خسته خبری تاسو کړلې نو د دې خبرې یا چې د دې ټول پروگرام چې کوم اسنس ته یا د دې چې کوم ارک مونږ راو بس لاغه هم ده چې تاسو خپل اخلاق کوي خپل بچو سره او هغه ته بغلط انداز باندې مثبت طریقې سره هغه په هو کوي انکرج کوي نو اوټومټیکلی د هغه چې کوم ریاکشن دی هغه به هم بیا مثبتي ان شاء الله ژوند او سبب بیا جی خبریز ماقام کے ساتھ سر موجود ہوں اگر پوری اجازت رکھیں اللہ پامان